د دونیسک د بیلتون غوښتونکو مشر دینیس پوشلین وایي د دونیسک د خلکو جمهوریت اوس یو مستقل هیواد دی. د دونیسک د خلکو د جمهوریت د غوښتنې پر بنسټ او د دې لپاره چې تاریخي عدالت غواړي او د روسیې له فدراسیون څخه غواړي چې د روسیې له فدراسیون سره د دې هیواد د الحاق په هکله غور وکړي. په لوهانسک او دونیسک کې بیلتون غوښتونکو د یکشنبې په ورځ په 390 خلکو مثبتې رایې ورکړې چې دا سیمې دې له اوکراین څخه جلا شي، خو تر اوسه دا نتیجې په مستقل ډول نه دي تایید شوې. د اوکراین د بهرنیو چارو وزیر دا انتخابات بې پلانه او بې پروګرامه وبلل او ویل هغه نظر غوښتنه چې د لویدیځ او د اوکراین د دفترونو لخوا شوې دا څرګندوي چې زیاتره هغه خلک چې د اوکراین په ختیځ کې ژوند کوي د یوه متحد اوکراین غوښتونکي دي. د ملګرو ملتونو د سازمان عمومي منشي بان کی مون هم خپل غږ اوچت کړی او وایي چې د اوکراین د ځمکني تمامیت کمزوري کول د پای ته ورسول شي. زه پر هغو ټولو باندې غږ کوم چې غواړي د اوکراین یووالی، ځمکنۍ بشپړتیا او ثبات ته زیان ورسوي، چې دغه راز اعمال سمدستي په ټپه ودروي. د کیف چارواکي هم باید په ټینګه د اوکراین د قانون او د بشري حقونو د نړیوالو معیارونو په چوکاټ کې د دې ډول اعمالو مخنیوی وکړي. د امریکا متحده ایالات او اروپایي ټولنه وایي دوی د یکشنبې د ورځې د رایو اچولو پایلې په رسمیت نه پیژني. د سپینې ماڼۍ ویاند جی کارني وویل واشنګټن په دې ناهیلی شوی دی چې مسکو له خپل نفوذ څخه کار وانخیست چې د دغو انتخاباتو مخه ونیسي. تر دې وروسته ولسمشر پوتین بیلتون غوښتونکي دې ته وهڅول چې ټول پوښتنې وځنډوي. ولسمشر پوتین تر اوسه پورې پخپله په دې ټول پوښتنو تبصره نه ده کړې، خو د کرملین په یو خبرلیک کې چې د دوشنبې په ورځ خپور شو ویل شوي دي چې ټول پوښتنو د نتایجو درناوی کوي. پر دې سربېره کرملین دا غوښتنه هم کړې چې د اوکراین د حکومت او د دواړو سیمو د بیلتون غوښتونکو ترمنځ مذاکرات وشي. برېښنا جان، ډېره مننه ورزنګ صاحب.